چترال بازار سره جوخ مول دی کلی کې د دین محمد نومې یو غریب کس کور وسوځېدو. دې کور کې هم دوه کمرې وې او دواړه کمرې د شارټ سرکټ په وجه باندې وسوځېدې. د کور سامان هم پکې ایره شو. دین محمد کباړ خرڅوي او د سبزې رډې لګوي. هغه وی چې زموږ دغه دوه کمرې وې چې وسوځېدې او نور مې سسره نشته. هماره اس ګر کې علاوه کوئی جگہ بیٹھنے کا ہے نہیں. ہم اپنے بچوں کی مزدوری کر کے یہاں آ کے کھلاتے تھے. تو یہ ہمارا گھر خاک ہو کے جل گیا. تو ہمارا وہ جگہ نہیں ہے کوئی رہنے کا. لہٰذا میرا گزارش ہے کہ ہماری مدد کی جائے. بس دسویں خلق وہی چھاغڑے غریب کستے دویر صوبائی حکومت سرا سرا تمن خلق نہ ہوں گفتن کبھی چاغ سر دی مرست ہوگڑی وہ بس اللہ طرف دی نقصان وشن دا اس منگلا پکار دا حکومت لمدا پکار جس تاون وشی. ان کا دو ہی کمرے یہی دو ہی کمرے تھا ازل سے اویل سے آخر تک. اور کوئی اس کا جائیداد نہیں ہے اور اس کا اور وسیلہ نہیں ہے. مجبوری ہے. ہم حکومت پاکستان ضلع انتظامیہ ڈپٹی کمشنر صاحب چترال لوئر سے درخواست کرتے ہیں ان کے ساتھ فوری امداد کیے جائے. ادین محمد وہ چیز زما بچی واڑی دی او سبقونه وئی دد دومره گټ وټه نشتا چې خپل کور ځان له دوباره جوړ کړی. هغه وختونه کوي چې د سر دی په مالی توګه باندې مرسته وکړي شي چې د رمضان میاشت تر خپلونه مخکې مخکې پر سر پسوري کړی. د ځوان ورډ چې ادین محمد دومره بي وسه دی چې د مزدورانو ډېړي هم نشي برداشت کولی. دغه وجه ده چې د سیمې ځوانان پر ځکرانو توګه مفت د کور نه ملبا لري کوي چې دا کور دوباره جوړ کړي. ګلهم فاروقی ملکن ٹی وی چترال. غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں. فیزیوتھراپی ریڈیولوجی اینتھیسریا فارمیسی کارڈیولوجی پیتھولوجی سرجیکل ڈائلسس ڈینٹل اور ہیلتھ میں میڈیکل ڈپلوما. پانچ سال ڈاکٹر فزیکل تھراپی. BS انسٹیٹیوٹ اینڈ ایمرجنسی کیئر BS میڈیکل لیب ٹیکنالوجی BS انتھیزیا BS کارڈیولوجی BS ریڈیولوجی. BS سرجیکل BS ڈائلائسس BS ڈینٹل. دو سالہ LHV کورس. کیٹیگری بی میڈیکل سٹور لائسنس پاکستان فارمیسی کونسل سے منظور شدہ. غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں. مزید معلومات کے لیے نیو ارباب کالونی آبدرا چوک یونیورسٹی روڈ پشاور رابطہ نمبر 09158519720343990447.